بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم کیسر خان او تاسو ګوره کرایم کہانی. ګرانو کتونکو هغه د پښتو یو مشهور متل دی وی عمر د ډیر شخو تر کما. نننی ریپورت کې بزه تاسو لا د یو داسې سړي تفصیل در کوم چې هغه شپږ ودونه کړیو. داغه تقریبا 90 کاله عمر او هغه څنګه یو خپل ځوانه گاونډي په دوکه کې روسته دا او هغه بهلا پوسلا کړی دا او اغوا کړی دا څنګه اغوا شو د گاونډي باندې کم ټرست شوی. پولیس د ملزمان څنګه ونیول او هغه خپل تفتیش کې څه ویل دي دا ټول تفصیل تاسو لا د نننی ریپورت کې درکو. اجاز خان سورز وړاندې د پښتخره تانه د حدود نه یو جنې اغوا شوی او بیا پته لګیدل و چې هغه کې یو بابا ملوث د دې کیس تفصیل خو لګراتوه. بسم الله الرحمن الرحیم. دا بالکل جنې رپورت کو چې دا بابا مسربره فلیټ کې راکوسیدل دی لاندې اوسې بر اوسیدل او د دې بابا الریډي مخکې نه شپږ خزي دي بکول دا غي سلور مړي دي دوه پاتې دي. د هم د واده لپاره ورغلا پسلا کړي و چې زه تاسو سره واده کوم او زما خوخه فلان او ډینګړو د ځان سره درې سلور رزله بوتلې و په دوکې بوتلې و. عمر سان او د دې دواړو د جینۍ خو 17-18 ایرز د بابا چې کم دی نو 65 پلس نو اوس هغه دوه ورځې مخکې مونږ دې سوي چرته بوتلم تاسو خبره هغه دی وی چې ځان سره نوخار ته بوتلې ما ګاډي کې ځان سره بوتلې ما نوخار ته او ماته وی زتا سره نکاح کوم واده در سره کوم خو هغه سره نه نکاح کوو نه ور سره واده کو همدا سي راوسو شپې کور مخې ته بوتل پرېخوا داغه چې کوم رپورټ مور کړو هغه رپورټ په دغه باندې موږ بیا دغه اف آی آر کو 376 او 365 بی هغه کې مونږ بیا دغه قانوني تقاضي هغه له پوره کې او دغه مو کو بیا ملزم تلاش مونږ شروع کوم. ملزم چونکه فرار شو موبایل هم بند کړو بیا ملزم اوس درې ورځې مخکې مونږ ونیو او تاجاباد انچارج زموږ ونیو چې راي وستو ما وکړو وامه وریدو نو واقعي هغه 65 نه برابر او هغه خو دا ډینای کول چې ما نه د بوتل فلان وډینګړه خو بیا هغه میډیکل او هغه نه کوم قانوني تقاضي مونږ پوره کړی وي نو سلګ ډیر شواهد هغه نه دا پته لګی چې او بابا د جنې بوتلې ده. دې عمرونو کې دوه ډېر زیات فرق دی جنې نو تاسو ته پوس کړی کنه چې مطلب دې دومره بابا په خبرو کې دا څنګه رااله دا ما ته پوسو کو چونکه د جنې خپل پلار نو مړو او د دې مور چې کم د نو اوس د دې تلونه یو شل ورځې مخکې یو بل 60-65 پلس هغه سره نکاح تړلې وه لکه مېرنۍ پلار ځکه چې ور سره موتې دا ستا خپل لور د هغه چې نه دا زما شل ورځې کېږي زما لور شوې ده نو چونکې په سر د پلار لاس نو دی یو بل کر لکه لاندې وباندې اوسېدل نو یو بل سره راشه درشه بس دا بابا په خبرو دا دوکه شوی و په دغه بوتلې وه. تاسو اکثر وګورئ نو مطلب داسې جرمونو کې ګاونډیان داسې څوک ناسوک ملوث وي خلکو ته څه ویل غواړي چې مطلب هغه د رشتو تقدس تم قتل پکاري عمرونو تم قتل پکاري او په خلکو ټرست هم نه کول پکار. بالکل جدا خو مونږ وایو بار وایو او هر چا ته وایو هر مور پلار ته وایو که د الک مور پلار یو که د جینۍ وي او که هر عمر لحاظ خلقي هغه ته موږ دا وایو چې د خپل بچو د جینکو د الکانو د هغه د هر یو شی خیال ساتي که د هغه رشتہ کوي نو هغه ته ډیر مخکې نه سوچ کوي معلومات کوي. موږ ته اکثر خلک وایي چې دا فلان کې کسته زما د لور یا زما خورکۍ رشتہ غواړي تاسو لږ معلومات کوي موږ انساني همدردی په دغه معلوماتو کو چې تانه پر ریکارډ هم د خلک خدي کلیر دي دغه دي بعد کې بیا موږ خلک تپوس نه کوو رشتہ پسترګو پټو کو بیا چې میاشتې رني ویره دا سړی خو نشئی دی دا کوي نو مو ته ګوره لور خو خدا شی وي چې سړی ورکوي نو ښه چان بین او ښه تسلي خلکوي نو مور پلار له پکار چې د خپل بچي سره د خپل لور سره اول د هغې په رشتو کې سلاو کې او هغې نه تپوس وکړي او د هغې ښه چان بین وکړي هغې نه پس چې کوم دی دا رشتې او دغه کوي یو بل سره. دا کم بابا چې تاسو یاد کو دا تاسو چې شپږ ودونه الریډي کړي دي څخه زمړي د ژوندې د پسې په دې ایج کې بیا څوک سفارش پسې راځي یاره ما خو دوه ورځې مو سره کسټډي کو نو هیڅوک ورپسې نه راغلي د کوره ځکه چې غالبا زلمي بچي هم دي ښځونه نو د پسې څوک نه راغلي. تاسو مختلف کاروایانې کوي دي کې تاسو داسې جنکې چرته نیولې وي چې مطلب دغه فیملی ست پته نه وي چې په دې غلط کارونو کې اخته دي. بالکل هغه زیات تر داسې وي
چې فیملی والا ته پته نه ښه بیک ګراونډ وي ښه فیملی سره دغه وي او هغې هم دې دغه کې لکه بیګا ما ته د بیګاني کیس کې د فیصل آباد کې مې 2 جینکۍ وي نو هغې وی چې یاره زموږ فیملی ته پته نشته و چې فیملی هم خبر نشي نو نه څه وایي چې دی پېښور کې څه کوي نو دی ورته دا وایي چې موږ لکه پنجاب کې خو فیمیل میل ټول دې کارخانو دې دغه کې مزدوري کوي که نه نو دوی وایي چې موږ هلته کې پېښور کې مزدوري کوو دیاړي کوو مزدوري کوو دې دپاره راځي او بس هفته 10 ورځو لاړ شي پیسې خرچه مرچه هلته ای ته پرېږدي نو بس بیا خو یې هم تپوس نه کوي خو چې بس ټیک ته مزدوري او کار روزګار کوي او پیسې ګټي او وروړي ګرانو کتونکو تاسو چې کوم د شپږو ښځو خاوند او د یو جینۍ د اغوا ټول تفصیل خو تاسو ته SHO صاحب وویلو خو څنګه چې دی وویل د خپلو بچو ډېر زیات تربیت کول پکاري څنګه چې دی وویل چې د دې جینۍ مور اوس دویم واده کړی نو د دې واده د دې عیاشۍ د دې شوقونو هر یو څیز یو خپل ایج وي د هغه ایج خیال ساتل پکاري او هر هغه کار کول پکار وي چې سړی سبا چاته ویلی شي او د چې کوم ماشومان دي د هغې پې هغې ته پې څه نقصان نه رسي ځکه چې دې خوا که دې ښځې دویم واده وکړو نو لورې دغه د تباه شوه بل طرف ته مطلب دا دی چې د اعتماد وخت نه دی پاتې څنګه چې دی عمر یاد کړو چې د جینۍ دونه 17-18 سال عمر یا 20 سال عمر د سړي 65 سال عمر نو دونه عمر کې هم په خلکو باندې ټرسټ نه دی کول پکار زموږ خلک صحیح چې مونږ خلک په کم محله کې اوسېږو هغې کې په یو بل ګاونډیانو باندې د حد نه زیات ټرسټ کوو او د هغه ټرسټ رزلټ بیا دی ډېر احتیاط کول پکار